چې کله میلاد شریف مناویږي کلم چې میلاد شریف مناویږي کلم په داسې واده کې غم خاده کې میلاد شریف مناویږي تاسو نه پوښتنه کوم په دغه میلاد شریف کې د الله د کلام درس ورکول کېږي داسې نه کړه او په دغه محافلو کې د هغې څیزونو نه د نه کولو درس ورکول کېږي چې کوم حرام دي د خلکو تزکیه نفس او ظاهري باطني خوشحالي او سکون په دغه محافلو کې ملاویږي او دغه قرآن درس او تزکیه نفس د انسانانو باطني صفائی دا په محافلو د میلاد شریف کې خلکو ته ملاویږي او دا دواړه دا منصب رسالت سره لازم دا د رسالت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک منصب چې خلکو له دین خای خلکو له الله کتاب خای او خلکو به تزکیه نفس راولي تزکیه نفس څه ته وایي ساده الفاظو کې تاسو پوهیږئ یو هغه ګناهونه دي چې کوم ګناهونه په ښکاره باندې ښکاري یو هغه ګناهونه دي چې ښکاري نه لکه حسد بغض کینه خاص کر په ودونو کې ډېر زیات کېږي فلانکي داسې وډینګي داسې دې ته وګوره او فلانکي ته وګوره دا شیونه ډېر کېږي کوم ګناهونه چې د انسان زړه ګنده کړي نو زړه ګنده کېدو لپاره د زړه ګنده کېدو طریقه چې ده دې ته تزکیه نفس ویلی شي اندرونی ځان صفا کول او دا د میلاد مصطفی صلی الله علیه وسلم برکت دی چې کله څوک محافل د میلاد مختلفو اوقاتو او مختلفو لمحاتو کې کوي نو دغه قرآن کریم درس په میلاد مصطفی کې ملاویږي او تزکیه نفس هم میلاد مصطفی کې ملاویږي او تزکیه نفس لپاره یو طریقه علماء دا لیکلې ده چې په دعا باندې تزکیه نفس راځي نیکانو خلکو سره ملاویدو باندې تزکیه نفس راځي او الحمدلله دا هر څه په میلاد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک کې موجود وي غرض به د حاضرینو دومره اوږد صرف په دې باندې راتاو شوم چې تزکیه نفس ځان صفا کول کپړو دي نه باطني روحاني ځان صفا کول او داري ګناهونه ځان لري کول د الله د دین زده کړه دا د نبی پاک د نبوت منصب سره ضروري و منصب نبوي دا و چې خلکو ته به د الله دین ښایي خلکو به د ګناهونو پاکوي او په میلاد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک بنیادي غرض هم دغه دی چې خلکو ته د الله د دین خیر میلاو شي او کله چې خیر تقسیمیږي کوم ځای نه تقسیمیږي د دغه میلاد مصطفی صلی الله علیه وسلم نه تقسیمیږي دا چېرته منعقد شوی دا په یو واده کې نو چې خلکو ته خیر ملاویږي واده کړي د واده والا خاندان ته به ضرور خیر ملاویږي په دې کې یو خبره دا هم ضروري وي چې د انسان توجه دین ته پیدا شي ظفریاب صاحب تاسو مخکې لیدلی و او اوس هم تاسو وینئ چې کله د سټوډنټو هم تاسو لیدلی دی او کله د جمرود ماډل سکول کې ټیچر هم تاسو لیدلی و او اوس هم تاسو لیدلی دی دې مقام ته چې راغی دا څه شي نه متاثره شو دی په محافلو د میلاد کې کېناستو الحمدلله اوس د ستاسو علاقې مفتي صاحب دی دا زندگی ولا څه بدله کړه د دغې محافلو ولا زندگی الله په فضل سره بدله کړه تاسو وینو په جمرود جیډي بازار کې مولانا عبدالغیور صاحب چې هغه باډي بلډینګ کولو هغه به شوټونه اچولي اوس باډي به خلکو ته ښوده او په کمو لارو باندې روان دی که هغه نن زنانه او مدرسه چلوي په ډیډي بازار کې په سهولو ماشومانو سره سبق وایي د دې ځای نه ماشومان استادان ورځي او هغه مختلفو ځایونو کې درس و تدریس فرایض انجام کوي یاد ساتئ هغوی ته دغه لوی خیر سره ملاو دی د میلاد مصطفی صلی الله علیه وسلم